غزل نه مخکې یو څو شعرونه د مور په حوالې سره سرحد تذبذب. نن مې یو زوړ تصویر تر مخې راغلو د خپلې مور سره په څنګ کې ناست وم، څه نوې نوې بولې شوې ومه چې مې دا شونډه هم شنه شوې نه وه. د نورو مینو نه خبر هم نه وم چې هغه وخت دومره بې باکه نه و. ما دا ګڼل چې مینه مور ته وایي او که څه بل څه وي هم داسې به وي. زما دپاره هم دا مفهوم و چې مې ادم او درخو نه پېژندل. وخت ګړندی وي ښه په منډه تېر شي، د وخت بدلون سره هر څه بدل شي، ځکه تصویر کې مې ځان نه پېژندل. دوه مختلفې زمانې یو ځای وي، یو امتزاج د تضاد په کور کې، کیسه یوه وه او فنکار هم یو و، د بده مرغه کردارونه دوه. کیسه یوه وه او فنکار هم یو، د بده مرغه کردارونه دوه، یو د پیرۍ بل د ځوانۍ جامه کې. د دواړو سوچ کې ډېر تضاد هم نه و. هغه په خپل فکر اوس هم راسخ وم، خو زه په دغه تذبذب کې ګیر وم چې مینه مور ده او که مور مینه ده. د غزل یو څو شعرونه دي، وایي د بوډۍ ټال و د رنګونو ډک و. شناسب ارشاد د بوډۍ ټال و د رنګونو ډک و، که زما خیال و د بوډۍ ټال و د رنګونو ډک و، که زما خیال و د رنګونو ډک و. آینې خورم قسم دروغ نه وایم، آینې خورم قسم دروغ نه وایم، جمال جمال و د رنګونو ډک. مننه جي. او د تجریدي فن یو تصویر و ژوندون، د تجریدي فن یو تصویر و ژوندون، دا یې کمال و د رنګونو ډک، دا یې کمال و د رنګونو ډک. او د ځوانۍ خوب و مړېدم پې کله، د ځوانۍ خوب و مړېدم پې کله، د پیغلې شال و د ځوانۍ خوب و مړېدم پې کله، د پیغلې شال د رنګونو ډک و. او خولې خولې وجود ته پام د چا و. شناسب ارشاد خولې خولې وجود ته پام د چا و، که په شکال و د رنګونو ډک و. خولې خولې وجود ته پام د چا و، که په شکال و د رنګونو ډک و. او د حساب نه و ځکه سپور هم نه و، د حساب نه و ځکه سپور هم نه و، د مینې سوال و. د حساب نه و ځکه سپور هم نه و، د مینې سوال و، د رنګونو ډک و. چې ستا په خوا کې و ساغر تېر کړی، چې ستا په خوا کې و ساغر تېر کړی، دغه یو کال و د رنګونو ډک و.